دي مونته ادمیشن نمیلایی کی بیاس کی اگر شکم مکس یا غویت ادمیشن میلاشو پس سفارش بندی. نمونگلا دیواس 20% از آب پسیتونی که وقتی داره زمینگا حق ده مون بسه کم با کورونا کی کینو زمینگا هم سخواهیشاتی. الله الرحمن الرحیم دسواتی از رکا میروالو السلام علیکم ساسو کورباست سرور بازل ربی بختنیار تاسو تانم نیونی پروگرام کی تاسو تام مخاطبیم ساسو بدون خدمت کی ازتمندو دا پروگرام داسی زکوم چې دا زما د بچی زما د خور زما د خورزو زما د دې ملک چې هر وګړی په دې ملک چې هر خور د هر زنانه دا زمون خور دا زمون مور دا زمون بچی دی دا بچی چې نن کوم راوت دی سکول لا دی یو فریاد راوړي ستا زما مینوالو تنیخ پنیغه بده وای راځي چې دی په خپل حواله سره سوې دا وځو دا سیدو کم فوهنتون کالج چې کم دی هغه مخه ته ځولاړې ما السلام علیکم جو وعلیکم السلام تاسو جله صدا जी मुंते एडमिशन नहीं मिला बीबीएस की आधा जैसे कम मार्क्स आ गई तो एडमिशन मिला शुपर सिफारिश बंदी जी ना गई मार्क्स कम थी जमुन नडीर जाता गई क्लासों ने किनास्ते मुंबई बाहर बोला रही हूँ मुंते एडमिशन मिला तासो नंबर इस दीजिए 7745 हाँ कच्चे रिता सोता आप देख एडमिशन मिला ना शुदा कल तासो जाये लड़का ना जी نتا صبح دادی نمک کی بسلا ہے ملکو سب سب وای جی موږ د حکومت خپل حق واړو چې موږ یو مشن نه کیمو ته سټونه زیات کی وزیر اعلی ایم پی ایچ دی نو هغه خپل بچو له پشاور یونیورسيټي کې او بلر لری زګونو کې ایڈمیشن سور کی نو هغه بچی چې دی هغه مخ کې لاړ شي او موږ شاته پاتې شو وس موږ د ګلز ډیگری کالج سټوډنټس یو او کم پرایویټ سکولز والے چې کم سټوډنټس دی هغه رالو هغه پرایویټ سکولز والے ته هم مارکس زیات ملاويږي موږ سرګاری ته نه مارکس ملاويږي او نرال بیا ایڈمیشنز راګي وس دا کل سسونه دا تاسو لاړو تاسو دی کالج نه راوته دا کل ځای لړګنه او جدا کل سم موږ ځای لړو وس چې زم 40 سیټس دي نو د صوبای حکومت چې نو هغه د فرست ایئر والے لپاره سیکنډ شپ شروع کو او پروس کال چې کم بی ایس والے وو نو د هغه لپاره سیکنډ شپ دا هغه لپاره لس سیټونه سیوا کړو د 40 نه 50 کړي وو او وس وس چې نو زمونږ سیټس دي هغه وس هم موږ سیوا کی ځکه چې زمونږ پروس کال والے سیټونه چې دي نو دا 40 نه ولا 50 کړي وو او اګه 50 سیټس دي اګه وس بیا 10 سیټس کم کړو او واپس چې دي نو اګه سیټونه 40 کړو نو موږ له دیوس 20% از اپه سیټونه کې ورکو دا زمونږ حق دی موږ بس کم بکورو نو کې کینو زمونږ هم څه خواهشات دي موږ دا وزیر اعظم نه خپل حق واړو دا چې دا زمونږ رائټ دی نو موږ ته زمونږ حق چې دی اګه ملاو شي که په هر طریقې خو زمونږ دا مسله حل کړي او دا مسله چې دا سواد نه بيخي ختم کړي ځکه چې زمونږ هم خپل خواهشات دي او زمونږ خواهشات چې هغه د سیمه ختموي هغه د سیمه ځای کوي جی زه دا غوښتنه کوم چې زمونږ مارکس دي کنه هغه زمونږ هاي مارکس دي او زمونږ چې دا 600 کې مارکس یو کل ناس کلاسونه کې اډمې کلاسونه اخلي او موږ بهر په سړک باندې چې اول موږ ته سبق ته لپاره پرمیشن نه ملایږي پرمیشن مینا شو ته بیا اډمیشن نه ملایويږي زمونږ مارکس دي وړي موږ د اډمیشن نه کی تو نمبر دی هغه سي 703 او جی ابدي باندې تاسو ته نه ملاویږي اسلامیات کې کوم اسلامیات کې نه ملاویږي دغه پرایویټ سکولونو کسان واغستل شو او جی پرایویټ سکولونو کسان له اډمیشن ورکوم غدوه کال په دې ډیگری کالج کې سبق وي موږ ته اډمیشن نه ملاویږي بس بچا تاسو نوم سره کوم زیګر راغلی او دلته سل راغلی دلته هم موږ اډمیشن د پاره راغلی او زموږ ما شومان دي یو نوم بشارت ته بل نوم نادیه ده داخله هو ته ملاوي شه چون کې خو وسو هاي چاشتل کې موږ سره ځینې شته موږ د شنګلی نو موږ دلته هو مطلب بیا چې پښتل کې ځای نه نو بیا بسنګ ما شومانې سبق کوی ځکه جواز نه نه دي هغه له خود ټول نمخ کې ریش ځای په کار دی جی او چې پرایویټ زمنګ واس کې دی نو بیا چې کوم نمخ په پرایویټ کالج کې داخله کړو دا خو موږ غریبانان یو او واس نو واس لرون کې نه نو په پرایویټ هاستلو کې بس داخلي وکړو او جنہ کې بیا په پرایویټ هاستلو کې څه داخلي د حکومت وخت نه څه وختنه کې دا نو موږ خدا وختنه کو چې موږ لري به دې کار باندې غوړو کې او دا خبره دې زمنګ صحیح کیو منګا غریبانان یو دا حکومت چې کوم دی تحریک انصاف ته دیوی چې غریب له موږ د غور کو د شتلو د کالجونو د حالات ته عزتمند تاسو د دې بچو خبرې واوریدلې موږ ته زمنګ حق میلاو شي زمنګ هم په دې زمکه باندې خور باندې خواهشات دي زه بدقسمتی زمنګ دا دی چې زمنګ د خار ایم پی ایچ دی جی دا په کار خدا دا چې د تا هغه هم د خپل بچو پرنګ کې د دې بچو رنگ لیدلې وي ځکه چې زمونږه د زمونږه د امپیګانو زمونږه د مشرانو بچی چې دی هغه د دې پوانتون نه خبرې چې په سوات سید شریف کې یو داسې ډیګری کالج دی هغه کې زمونږه خويندو مندو ته پوانتون ورکړي په کار خدا دا چې دا د دې مشومانو کم جایز مطالبات دي زه هم د حکومت وخت نه اغي پکې وزیر اعظم صاحب ته هم خپل خواص وکړلو چې را هغه دي زمونږه د مستقبل چې ده د روحانه مستقبل جوړ کی مونږه دي د جهالت په تیرو کې نه لوي عزتمن دا خپل پروګرام نن غړم بل پروګرام په خپل کوربه په زلربي په خپل اجازه ترا کوي الله سپارم الله پامان